बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मुजाहिद परवेज था सुपर खिदमत के हाजिर दी मशरिक स्पेशल सरदा प्रोग्राम द यूलस बजो पूरी जारी भी द हवा पदूष नेक पनेगा द पेखो स्टूडियो ना प्रोग्राम की चनन मुंग सरकम टॉपिक ते पकम मा दिमु खबर तरी को अगर चकम सबरा पाकिस्तान और इंडिया चकम दरमियान ताव त्रिखवाले पैदा शेवरी द मकबूजा कश्मीर हवाले सरा मकबूजा कश्मीर की इंडियन पार्लियामेंट पुरुन यो सदारती पार हुकुमनामा जारी कर दागे तरमा खच कम दागी अगर स्टेटस ओरिजिन स्टेटस अगर बदल शेवे दे नो कानून साजी शेवे नो आगे हवाले से रमूंगा खबर है तेरी को उदा का शान चिकम आगे तक खुसूसी हैसियत हासिल हो नो अगर 370 द इंडियन आइन 370 आर्टिकल तहत आगे ख़त्म करे शेवे दे आगे स्टेटस दागे मुताबिक आगे तक चिकम इख्तियारात खुल खुसूसी इख्तियारात हासिल हो नो आगे ख़त्म करे शेवे दे दागे शान दागे से कम ची वगड़ू नो आगे तब बर्ग शहरियत तो तरला सो आगे ख़त्म करे शो उस दागी चिकम अखपल खुसूसी झंडा व आगे बनी भी उस बाद बाहर झंडा तकी दगा रंग चिकम हिंदू सिख अकलियतों कम मकोटा व वतनवा मिला उन आगा तकरीबन 16% मिलाव शेवरा दगा शान दागी चिकम कानून साज असेंबली व आगा दौरानिया 25 साल वन आगा उस खत्म शेवरा आगा 15 कार रखला दिन अलावा चिकम अल तक कम दागा जे बगड़ू अगी तक कम हैसियत हासिल हो ची दागा जे कम नौकरे दी आगे बस सिर्फ दागा जे चिकम खलक दे मकबूज जम्मू कश्मीर आगे बगी तगा हक हासिल हो ची आगे बगा नौकरे की दिन अलावा अगी तरह वोट हक हासिल हो और द बार नचे सुकराजी अगी बल तक के रिहाइश निशे इख्तियार वाले नब अजम का आगश थी नब आगे अल तक के नौकरे कुली नब वोट इस्तेमाल होता तला सुधा का हर सख़म शिव दी पति अला बन सर यो स्पेशल पैकेज दी अगर गुर आगे नपस ब्या प्रोग्राम मखबूजू سرکار د صدارتی فرمان جاری کولو سره بارتی عین کې د مقبوضه کشمیر د خصوصي حیثیت په اړه آرټیکل 300 او 15 ای ختم کړی دی د کم په نتیجه کې چې با مقبوضه کشمیر اوس ریاست نه بلکې وفاقي علاقه وي د کم چې با قانون ساز اسمبلی هم وي مودي سرکار د مقبوضه وادي په دوو برخو کې د تقسیمولو سره د وادي جمو او کشمیر د لداخ نه د بیلولو فیصله کړې ده لداخ با د وفاق زیر انتظام علاقه ګرځولې شي او د دې به قانون ساز اسمبلی هم وي د بھارت داخله وزیر امیت شاه د پارلیمنت راجیه سبا کې د خطاب په وخت د مقبوضه کشمیر د خصوصي حیثیت په اړه د آرټیکل 300 د ختمولو بل پیش کړی دی د دې آرټیکل لاندې کشمیریانو ته ځینې حقونه ترلاسه وو او د دې دفې د ختمېدو سره به اوس کشمیریان د دغو ځینو حقونو نه هم محروم پاتې شي د اجلاس په دوران بھارتي اپوزیشن د مقبوضه کشمیر په صورتحال سخت احتجاج کړی دی د بھارت د آئین د آرټیکل 300 لاندې ریاست جموں او کشمیر ته په یونین کې یو خصوصي حیثیت ترلاسه وو د بھارتی آئین د دې شق ختمېدو سره به د فلسطینیانو په شان کشمیریان هم بې وطن شي ځکه چې اوس به د کروڑونو په شمیر کې غیر مسلم آبادکار په کشمیر کې آباد شي کم چې بعد د دوی په ځمکو وسایلو او روزګار قابض شي له دې وړاندې مقبوضه کشمیر ته د خپل آئین جوړولو اجازت و او په ګڼو معاملاتو کې د بھارتي وفاقي آئین نفاذ په جمو او کشمیر کې منع و د یاد آرټیکل لاندې مقبوضه کشمیر کې د کشمیریانو نه بغیر د بھارت هیڅ وګړی یا اداره جایداد نشي اخیستی او په سرکاري نوکرو ریاستي اسمبلۍ لپاره ووټ اچولو او د نورو مراعاتو قانوني حق صرف کشمیری وګړو ته ترلاسه و د دفاع درېسه اویا او 15 ای منسوخیدو سره به د مقبوضه کشمیر آبادیاتی جغرافیایی او مذهبي صورتحال بیخی بدل شي د مقبوضه کشمیر مسلمان اکثریتي حیثیت به ختم شي او هلته به غیر مسلم او غیر کشمیریان آباد کړی شي د محمد یوسف خصوصی رپورٹ تاسو د آرټیکل 370 حوالے سره واوري د کم چې 13 ورځ د انډین پارلیمان پاس کړی دی د هغه ځای د وزیر داخله چې کومو هغه به باقاعده دی اعلان کړی په دې اړه باندې اوس موږ نظر لرو زموږ سره سینیئر تجزیه کار طاهر خان صاحب لاین موجود دی هغه نظر مالو طاهر خان صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو ډیره مهرباني تاسو طاهر خان صاحب 13 ورځ چې کوم د انډین پارلیمنٹ کوم هغه صدارتی حکمنامه جاری شوې ده هغه سره چې کوم مقبوضه جمو کشمیر ته هغه خصوصي حیثیت حاصل او ختم کړی شوې ده څه نظر لري په دې معامله ګوره جی کله نه چې په پارلیمنٹ کې بلکې کله چې دا ترمیم پیش کړ نو هغه وخت خپل باندې اپوزیشن د لو ډیر سخت احتجاج وکړ او هندستان په خپل باندې حکومت دا لکه دا په ذهن کې دا شیان وو چې دا ګام اخلي نو دا وی نو وړاندې چې کوم دا په مقبوضه کشمیر کې دغه پابندۍ مشران سیاسي نظر بند کول او انټرنیټ په اړه باندې پابندي او نو په هر شیانو باندې نو هغه ته دا پته و چې خلک به د دې دا فیصله
نه منی دا غي خراب به احتجاج دي بلکې تاسو ګورئ تورونه مهم دا چې کم پخوانی دوا وزرا اعلی او نو عمر عبد الله او دغرنګي محبوبا مفتي لکه هغوی هم د دې سخت مذمت کړی دی او بلکې دا محبوبا مفتي دغه بیان خو ډېر زیات د اهمیت وړ دی چې دوی ماضي کې غلطي کړې ده چې هندوستان سره دي یا پاتې شوي دي یا د هغه حامیانو نو یو ډېر لوی او هندوستان خو هغه جمهوریت هم خلکو ته اوس معلوم شو چې ګور په ډیموکراسي کې خو اختلاف به وي اختلاف برداشت کول پکار دي او اختلاف ته بیا د هغې مخه نه دي نیول پکار که لیکن چونکې آئین موتد هغه آئین کې چې کوم شک و د مقبوضه کشمیر دپاره هغه لرې نو ډېر یو سخت رد عمل دی او به کتی شي چې کله کرفیو ختمه شي کله په هلته په سوشل میډیا باندې پابندي ختمه شي چې خلک د هغې خلاف باندې شه لیکن تر اوسه پورې خو حکومت سره دا ویره شته چې ډېر زیات یو سخت رد عمل به په مقبوضه کشمیر کې دننه نه وي لیکن دلته یو خبره بلم کوم چې امتحان دی اوس د ملګرو ملتونو د سلامتي کونسل هم د نړۍ د نورو هیوادونو هم چې هغوی خپل نظر شریکي چې کوم کار هندوستان کړی دی د هغې په اړه باندې د هغې دلته به د اصولو هم پته ولګي دلته به د ډیموکراسۍ هم پته ولګي ځکه چې دا فیصله د نړیوالو قوانینو هم خلاف ده دا کشمیریان سره چې کوم د هندوستان په خپله باندې چې کومه وعده وه د هغې هم خلاف ده طارق خان صاحب دا ته وایي چې دې سره به په خصوصي توګه د پاکستان او د بهر تعلقات خو تقریبا عموما خراب وي خو دې نه علاوه د منطقې باندې به څه اثر پرېوځي ګوره جی د کشمیر په مسله کې خو پاکستان یو پارټي ده جی بالکل او دا ټوله دنیا مني او هندوستان هم بار بار چې کله شملہ معاهده ده یا د هغې وروسته کو لاهور ډیکلریشن دی او نور چې څومره هندوستان سره مهم کشمیر هغې په خپله باندې یو لانجه یو ایشو یو مسله مني د هغې نه هندوستان د دغه پاکستان سره د خپلو فیصلو نه هم بل طرف ته تللی دی نو کم کار چې په مقبوضه کشمیر کې نو دایره خبره ده د دغه فیصلې نه وړاندې هندوستان په لاین اپ کنټرول باندې کشیدګي زیاته کړې ده ډزې زیاتې شوې دي عام خلک پکې وژلي کېږي په زرګونو خلک پاکستان چې کوم کشمیر طرف ته دي هغې د خپلو ذهنونه تللي دي نو او بل مسله ملګرو ملتونو ته ورسېده ملګرو ملتونو چې اپیل کوو حالانکه هغه اپیل هم ډېر د حیرانتیا ده چې پاکستان او هندوستان دواړو ته چې د زغم او صبر نه کار واخلي حالانکه دغه اپیل هندوستان ته کول پکار وو ځکه د هغې خپل بصیرین هم دلته دي چې هغې خپل رپوټونه ورکړي مسله دغه نوکشیدي خو یو نیچرل یو فطري خبره ده چې هغه زیاته شوې ده نور کوم امکان ده چې هغه زیاته شي او که لکه پاکستان دا نظر درست دی پاکستان چې کله سلامتی کونسل کې کمیټې غونډه وه هغې کې دا مهمه خبره وه هغې ته ګوره میډیا ور کړی دی چې که هندوستان کشیدګي زیاتوي نو دا د افغانستان دپاره چې کوم کوششونه روان دي چې هغه د سولې هغه معامله ډېره زیاته نږدې شوې ده نو په هغې باندې به ضرور منفي اغېز ځکه کېږي که د پاکستان توجه د پاکستان توجه چې ستا په خپل کور باندې اور بلېږي دلته به شر پیدا کېږي نو بیا خو نورو ته توجه کمه وي نو بالکل به اثر وي منفي اثر به په سیمه باندې وي د پاکستان او د هندوستان تعلقاتو کې د مخکې نه هغه ډېر زیات کشیده وو هغې کې به نور لیکن خطر د افغانستان سولې ته بالکل فطري دي هغې ته امکان شته چې هندوستان دغه پالیسي وي د پاکستان توجه او بیا د سیمې د هیوادونو توجه هم بیا دې مسلې ته وي بیا نور مسلو ته کمه وي طاهر خان صاحب دا ته وایي چې په دې معامله لکه دومره امپورټنټ ایشو ده چې اخوا افغانستان چې کوم مذاکرات جاری دي کوم د امنیت عمل روان دي د سولې عمل روان دي هغې ته به هم تاسو وایي چې نقصان رسي نو په دې باندې په دې معامله باندې تر دې دمه د عالمي خاص ریاکشن نه دی راغلی دا خو ډېره د افسوس خبره ده او ما مخکې ذکر هم کړ چې اوس خو د بین الاقوامي دغه رنګې د نړۍ او بیا د مهمو هیوادو دا یو ذمواري جوړېږي چې د هندوستان نه خو تپوس وکړي چې د هندوستان کوم د کشمیر په مسله باندې په سلامتي کونسل کې د دوی وعدې وي یا پاکستان سره چې کوم د دوی په دې مسله باندې ماضي کړو کو چې وعدې دي بیا د مهمه خبره ده د کشمیریانو سره په کوم بنیاد چې کشمیر هندوستان سره یو ځای شوی وو او په خپله باندې ما ته څه چې کوم مشران هغه لکه د هندوستان او مرکز سره هغوی ټول عمر پاتې شوي دي دا د هندوستان د پالیسۍ حمایت کړی دی کاره پارټي هلته راغلې ده هغوی مخالفت کړی دی او سخت مخالفت کړی دی کانګرس کړی دی نیشنل کانفرنس کړی دی نور چې کشمیر کې څومره لړ دی هغې کړی دی نو لحاظه
نړۍ او د مهمو هیوادونو د دیمواریو جوړیږي چې خپل دیمواری ادا کړي. دا خو د بدقسمتۍ خبره ده چې ځینې هیوادونو ته ځینې مسلې خو مهمې وي، لیکن د کشمیر مسلې ته هغه رنګ ارزښت او اهمیت نه ورکول کېږي. لیکن ټول نه مهمه خبره زه ګڼم چې هغه د مسلمانانو هیوادونو هم زیاتې دیمواری جوړي. د او آی سی صرف یو ټویټ کول یا یو مختصر بیان ورکول هغه کافي نه دی، بلکې مسلمانانو هیوادونو ته هم دا پکار دي چې د پاکستان لانجه جوړی کی ہندوستان سره نو هغه په ګاونډي هیوادونو مخر کوي او د اسلامي هیوادونو لپاره مخې او دوی چیرنج وي. اسلامي هیوادونو د ځکه دا اکثر اسلامي هیوادونو هندوستان سره ډېر ښه تعلقات دي، هغوی خپل اثر استعمالولی شي، هغوی خپل رول باید چې ادا کړي. کای خاموش پاتې د کشمیري مشر ګیلانی سره چې خبره کړې ده چې هغې نړۍ ته سترګې دي، هغې دنیا ته سترګې دي، او هغې د دې خاموشي خاموش پاتې کېږي، نو دا به د کشمیریانو لپاره یو ډېر د افسوس د خفګان خبره وي. نو دا وخت دی چې تشدد د پاکستان او هندوستان ترمنځ په کمولو کې د نړۍ د سیمه د هیوادونو بیا په خصوصي توګه د اسلامي هیوادونو یو رول باید چې هغه ډېر مؤثر مخې ته راشي. طاهر خان صاحب، لکه او آی سی په شکل کې موږ سره فلیټ فارم موجود دی، پاکستان ته دا فلیټ فارم ترلاسه دی، خو هغه هم هغه شان ایکټ یو نه دی چې څونه په کار دی، لکه د پاکستان اسلامي ملکونو په مسلو کې مهم کردار ادا کوي. خو دې معامله کې هغه ایکټ یو نه، آیا دا څه وجوهات دي؟ آیا د پاکستان کمزور ډیپلوماسي ده یا مطلب هغه چې کم دینو ترجیح بھارت لور کوي؟ څو وجوهات چې تاسو بیانوي اسباب دا بالکل دا درست دي چې دغه زمونږ هم کمزوري دا تاسو ته یادېږي چې څومره ست وړاندې کړ په ابو زوبه کې د او آی سی د خارجه وزیرانو غونډه وه، نو پاکستان هغه وخت احتجاج هم وکړ، حتی چې بایکاټ یې وکړ چې هندوستان دې باغې کې ګډون نه کوي، لیکن متحده عرب امارات خبره ونه منله او د هندوستان پخوانی خارجه وزیر ترام غلا پاکستان لا نه. لیکن د بدقسمتۍ خبره خدا وه چې د پاکستان هغه موقف سره چاہ ملګرتیا ونه کړه، حالانکه پاکستان خود او آی سی په بانیانو کې دی او دی یو لوی رول د پاکستان پیدا شوی دی. نو دا خو بدقسمتي ده د مسلمانانو چې مسلمانان ملکونه دا اوس وګوره، تاسو عربو ته وګوره، زه نور پرېږدو، عرب خپل سعودي عرب ته وګوره، بیا متحده عرب امارات ته وګوره چې هغوی خپل قطر یعنی خپل عربانو سره د هغوی تریکون دی، تعلقات یې ورسره ختم کړي دي، سفارتي اړیکې ورسره شلولي دي، دغه رنګ ایران سره د عرب هیوادونو سلوک دی. دا یو لوی بدقسمتي ده چې مسلمانان هیوادونه او آیسی هغه تقسیم شوی دی، هغه ویشلی شوی دی، او هم دغه وجه ده دا ځینې وخت کې چې هندوستان یا دغه رنګې هیوادونه نور مسلمانانو سره کوم سلوک کوي هغه هم دې ته ګوري چې دومره زیات هغه مؤثر طریقې سره د هغې نه نسل تپوس کولی شي، نه احتجاج کولی شي، د هغې د وجې بیا هندوستان ته نور هیوادونه بیا هغې ته هغه نور حوصله ځایین لري دي کېږي چې آواز اوچتول پکار دي، ځکه چې نن کتا په پاکستان باندې راځي پاکستان اقدامات کول پکار دی، پاکستان سره آپشن موجود دی؟ پاکستان خارجه پالیسی هغه مؤثر باید جوړ شي، پاکستان د خپل پالیسی کوششونه تیزول پکړي، د ټولو نه ورته چې پاکستان کې دنه یو موقف راشي د اپوزیشن د ډلو د ټولو د حکومت یو دا خبره ده. سیاست د څه وخت لپاره یو طرف ته خودل پکار دی، دویم دا چې دغه میسج متحد میسج دنیا ته ورکول پکار دي، او بیا سفارتي کوششونه پکار دي، بیا خاص کر شروع د ګاونډیانو نه، شروع د او آی سی نه، او وروسته بیا چې د نړۍ کوم مرکزونه دي هغوی سره تګ راتګ پکار دی، هلته وفود لیدل پکار دي، او مؤثر یو آواز اوچتول پکار دي. نو کېدای شي څه ناڅه د پاکستان خبره خلک واوري. طاهر خان صاحب مننه د خپل نظر شریک کولو. طاهر خان صاحب موسی پلان باندې موجود، هغه هم دا خبره کوله چې پاکستان ډیپلوماسي د بھارت په مقابله کې کمزور ده، دی وخت کې پاکستان لا کا اپوزیشن دی او کو سرکاري قیادت نو هغه په یو پیج او دل پکار دی چې کوم خپل منځي اختلافات یې یو سایډ تکول پکار دی او دنیا ته یو پیغام ورکول پکار دی، دغه شان چې کوم په سفارتي کچ باندې اول خو په خپل دنني معاملات چې کوم دی هغه واره پکار دی چې په یو پیج باندې دیږي، یو موقف خپل کړي کا اپوزیشن شن دی حکومت دی، دین علاوه بیا سفارت کې چې باندې هم سترانګ پالیسی پکار ده، د گاونډي هیوادونو نه آغاز پکار دی چې دغه شان ایران سره رابطه وکړي، نور اسلامي ملکونو سره، چاینا سره وکړي، دی دغه شان چې موږ سره کوم د اسلامي ملکونو کوم تنظیم موجود دی او آی سی نو هغه حواله سره هم هغه ایکټیو کول پکار دی، هغه په بنیاد باندې یو سترانګ پوزیشن خپلول پکار دی. نو دا معاملې به هواری شي کې به ګټه ترلاسه شي. طاهر خان صاحب موږ سره پلان موجودو،
س دغه خبره کو چې کم د 13 ورځې د کم انډین پارلیمنت سره صدراتي حکمنامه جاری کړی دا د 370 او آرټیکل 35 اچ کم اغي پاس کړی دی اغه ختم کړی نو اغه سره د بهارت چې کم مقبوضه جمهور کشمیر کې دا غزې اوسیدونکو ته کم خصوصي اختیارات کم سټیټس حاصل اوغه وسره ختم کړی دی په دې باندې موږ خبرې ترې جاری ساتو د دا چې کومونو د 1947 نه د بهارت چې کم اغه وخت د راجا او د کشمیر جمهور کشمیر نو اغه سره یو لوزنامه شوی و اغه مطابق تک چې کوم نه مقبوضه جمهور کشمیر مخصوص علاقې دي نو هغه ته دغه خلکو ته مخصوص خپل سپیشل سټیټس ترلاسه شوی وو هغه 13 ورځې ختم کړی شوی دی په دې باندې به خبرو اترو سلسله جاری ساتو خدا وخت پروګرام کې وخت شوی وړي شاندمي موږ سره اوسئ پروگرام مشرق اسپیشل کې یو وار بیا تاسو ته کلی وایو نن زموږ د پروگرام چې کوم ټاپک دی هغه د بهارت چې کوم 13 ورځې د آئین آرټیکل 370 ختم کړی دی چې ورسره د مقبوضه جموں کشمیر خصوصي چې کوم حیثیت ورته حاصل او ختم کړی شوی په 2200 کې تقسیم کړی شوی دی لداخ چې کوم دی هغه د بهارت ایسه جوړ کړی شوی دی چې کوم دی ته خصوصي حیثیت ترلاسه او په هغه کې د دې غبرګ شهریت هغه ختم کړی شوی دغه شان هغه خپل خصوصي جنډا هغه ختم کړی شوی دی بل چې کوم دی اغه زه اوسیدونکو نه غیته د اختیارات حاصلو چې اغه به بهر به واده نه کین او اغه اختیارات ختم کړی شي دغه شان چې کوم د هغه زه سرکاري نو کوي نو اغه باندې صرف اغه ته خصوصي اختیارات تر لاسه دغه شان د ووټ حق حاصلو زمکه به چې کوم د مقبوضه جمهور کشمیر زمکه او اغه کر بهر نه سوکرا تل اغه ته د حق نو تر لاسه چې اغه د زمکه حاصل کین اغه ته د نوکرو حق تر لاسه چې دغه ځای کې نوکری وکړي نو دغه چې کوم سپیشل سټیټس اغه ته حاصل کوم چې وته د 1900 تالیز نه مخکې د یو معاهدې مطابق ترلاسه شوی وو نو هغه ختم کړی شوی دی د دغه آئین چې کوم د تبدیلی پکې راوستره بهارت د دغه هغه کې دن هم دغه خلاف اواز پورته کړی شوی اپوزیشن د دې سخت مخالفت کړی دی نریندر مودی چې کوم لومبي په لومبي ځل برسر اقتدار راغی هغه وخت هم هغه دا کوشش کړو چې کوم دا حیثیت د مقبوضه جمهور کشمیر لا ختم کړی شي او دا په 2200 کې تقسیم کړی شي لداخ هغه سره شامل شي نو هغه وخت هغه ته کامیابی نه ترلاسه شوی خو اوس چې کله هغه په برسر اقتدار راغی نو په خپل تازه تازه ورځو کې هغه د آئینی ترمیم کو دغه ته چې کوم داغي هغه حیثیت هغه ختم کړی شو نو په دې معاملې باندې موږ خبرې ترې کو دا هم سره سینیئر صحافي احسان اکانی په لائن باندې موجود دي حوالے سره بدا غن معلومات اخلو احسان اکانی صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو ډیره مهرباني احسان صاحب دا ته وای چې کوم دا پرون پارلیمنٹ صداتی حکم نامه جاری کړی چې کوم دا ترمیم شوی دی نو دې حوالے سره لګوای چې دې کیسې دي د صحیح حیثیت او څه پکې دي تفصیل لاله راکې مجاهد په کشمیر باندې چې د هندستان کم قبضه د 13 او یو کالو نه نو د دې قبضې لپاره هم هندستان وای چې زمونږ یو قانوني جواز شته جی جی او د کشمیر چې کوم مہاراج او اغا د ہندوستان سره الحاق کړو حالانکه د کشمیر د مہاراجا سره د دې الحاق هیڅ قانوني حق نه وو چې تقسیم د فارمولې او ایجنډې مطابق په کشمیر کې رائے شماری کول پکارو او دا د راجا اختیار نه بلکې دا د کشمیر د عوامو ته پوس پکارو څنګه چې په پښتونخوا کې یو قسم ریفرندم شو د قشانتي په کشمیر کې یو ریفرندم کول پکارو چې دوی د پاکستان سره شاملېږي یا د هندوستان سره جی جی نو د دغه قانون برخلاف هندستان لاړو او په کشمیر باندې قبضه وکړه او وی چې اراده زموږ قانوني حق دی حالانکه دا غیر قانوني حق نه او د هغه ورځې نه والا تر اوسه پورې دا او یا کالو شو کشمیر کې په قلار ورځ تیر نه شو ځکه چې د کشمیر خلک د هندستان د فیصلې منلو ته بالکل تیار نه اوس هم چې د هندستان کم اقدام کړی دی او غیر وی چې اراده مونږه یو کانسټیټیوشنل اقدام دی یو آئینی کار مونږ کړی دی او د کشمیر دغه لداخ علاقه چې دا مونږ د انډین یونین حصہ ګرځو نو د دې هم څه قانوني حیثیت نشته یو خو بین الاقوامي قوانین په خپل ځای باندې خو د هندستان د خپل قانون داخله پورزیده د هندستان د خپل آئین داخله پورزیده ځکه چې د هندستان په آئین کې چې د کشمیر په حواله سره کومه تذکره ده نو پای کې دا ویلي دي چې د هندستان صدر سره دا اختیار نشته چې هغه د کشمیر د اکسیشن په یا په هندستان کې د شاملولو فیصله وکړي حقانی صاحب دا وخت کې د دې آرټیکل خلاف چې کوم کیس دی هغه سپریم کورټ کې هم زیر سماعت دی د بعد سپریم کورټ کې
پدې باندې د مقبوضه جمو او کشمیر های کورټ د مخکې نه فیصله ورکړی دا چې مقبوضه کشمیر شې دا د هندستان حصہ نه ده او د دې یو خصوصي حیثیت ده. دغه خصوصي حیثیت ته پاکستان او د نړۍ ټول خلک متنازع حیثیت وایي. متنازع څه مطلب؟ یعنی دا هغه علاقه ده په کومه باندې چې جګړه ده. اوس د هندستان په آئین کې چې د دې کومه تذکره ده نو هغې کې یو شرط هغې لګولی چېرې صدر د هندستان چې دی هغه د دې په حواله سره څه حکم نشي جاری کولی، خو که د کشمیر قانون ساز اسمبلی چې دا قانون ساز نه دستور ساز کانسټیټیوئنت اسمبلی چې دا هغه که صدر له داسې مشوره ورکړي، نو کله چې دا آئین جوړ شو او په کشمیر کې کومه دستور ساز اسمبلی وه هغه اسمبلی خپل سفارشات صدر هندستان ته مخکې کړو، پای کې نور ډېر شی خبرې وې خو داسې خبره نه وه چې د کشمیر کم خصوصي حیثیت دی هغه دې ختم کړی شي. په دې وجه د هندستان چې کم قانوني او آئینی ماهرین دي هغې هم دا وایي چې د هندستان د آئین مطابق د دې خبرې او د هندستان په پارلیمنټ کې هم په دې باندې هغه شان ذکر نه دی شوی. نو یو خو دا چې دا د هندستان د خپل آئین او د قانون خلاف ورزي ده، بل دا چې دا د بین الاقوامي قوانینو خلاف ورزي ده، بل دا چې دا د اقوام متحده د جنرال اسمبلی قراردادونه دي کوم چې د هندستان په مو باندې پاس شوي دي چې هندستان پای کې په لیکلې توګه باندې دا وعده کړې ده چې هغوی به په کشمیر کې استصواب رای حق ورکوي، خلکو نه به تپوس کوي چې تاسو پاکستان سره شامل یې هندستان سره. نو دا ټولې خبرې واضحه دي. د دې باوجود دا اقدام ولې شوی دی؟ تاسو پته چې په هندستان کې دا دویم ټرم د کم قسم خلکو د حکومت دی. دا هغه خلک دي چې دا په هندستان کې د خپل مذهبي فرقې نه علاوه بل څوک د سره نه تسلیموي. دا وخت په ټوله نړۍ کې د اقلیتونو بدترین حال چې دی هغه په هندستان کې دی. په هندستان کې مسلمانانو سره چې کم سلوک کېږي تاسو وینئ چې موب او په لارو په کوڅو کې د مسلمانانو جایدادونو ته اورونه ورسته کېږي، مسلمانانو ته بد رد ویل کېږي، په ټي وي او میډیا باندې مسلمانانو سره یو انتهایی جارحانه او تضحیکامیز رویه ده. او د دې بی جی پی پارټۍ چې د هندوستاني اقلیتونو په حوالې سره کوم ارادې دي هغه ارادې هم دوی سره پټې پناه نه دي ساتلې، او دوی خو د اندلس او د سپین خبرې کوي او د اسرائیل سره د دوی تعلق په دې بنیاد دی چې څنګه اسرائیل د فلسطین نه فلسطینیان ویستې دي، د پشان څنګه مونږ کولای شو چې مونږ هم د کشمیر نه مسلمانان ختم کو او دا یو مکمل طور پر د دې ډیموګرافیک چینج په دې کې مونږ راوړو. دغه شانتي اغي د اندلس په والی سره هم چیرې څنګه اغي مسلمانان ختم کړي. نو دا ټول خبره د زور ده، د خپل زور سنډي او د پاکستان طرف نه په دې باندې زم چیرې نسبتا دا یو فارن پالیسي په والی سره یو خاموشي ده، او د پاکستان لچې دا کیس په کم انداز کې پورته کول پکار دي. د پاکستان چې کم باسر او بلدا چې پاکستان همیشه یوې دروازې ته منډوي امریکې ته، د امریکای تاریخ تاسو وګورئ د کشمیر په حواله سره. جی جی حقانی صاحب، څنګه چې تاسو ویل چې واقعي دي صرف امریکای تمنډه کې نور موږ سره هم پلیټ فارم شته، بلکې خپل چې کم دینو چې نور ملکونو سره رابطې کو هغه ډیر زیات کم دي. بھارت د 13 فروری راسي پدی باندې معاملې باندې لګیا او 13 چې کم د حکومت د مودی راغی نو هغه کې هغه کامیاب نه شو. دیزل چې څنګه راغی حکومت لاس کې واغښت نو هغه ترمیم هغه کو چې کم داغي هغه یو دغه مطلب هغه خواهش او کم داغي دغه هغه باندې امپلیمنٹ شو. بلخوا پاکستان چې کم زمو مشران اغي دلته کې په خپل سیاسي معاملو کې لګیا دي چې سنجرانی سره چیرمین شي که بزنجو چیرمین شي، په دغه معاملو کې لګیا دي اخو چې په خارجي معاملو باندې داغي نظر نو اخو اغي کامیاب شو. نو څه وجوهات مطلب زموږ ډیپلوماسي ولې دومره کمزور را چې اغي چې کم هغه غیر قانوني حیثیت چې کم د بھارت آئین هم خلاف ته کم نړیوال قانون راغي هم خلاف ته اغي ته هغه همدردی تر لاسه دي په نړیوال کچه د پاکستان څوک مرسته نه کوي څه نظر لري پدې؟ نو مجاهد پدې کې اصل کې یو خدای دې کنه چیرې په ټوله نړۍ کې د دندې قانون دی چې څوک ضروري بس دا خبره منل کېږي. اقوام متحده به واره کې هم ویل کېږي چیرې کله د یو دوه کمزورو ملکونو ترمنځ تنازعي نو هغه کې تنازع غیب شي، او کله یو کمزور یو د ضرور ملک په تنازعي نو په هغه کې کمزور ملک غیب شي، او کله دوه ضرور ملکونو په منځ کې تنازعي نو پای کې اقوام متحده غیب شي. نو یو خدای دې زور خبره ده
پنړی کې د هندستان مارکیټ غټ دی، د هندستان تعلق د خلکو سره زمونږ زیات خوي، په دې وجه باندې هم خلک د هندستان هغه بې انصافه خبره باندې ځان غلی کوي، او د پاکستان چې کوم منصفانه او برحق موقف دی هغې له هغه هم توجه نه ورکوي کومه چې د دې حق دی. د دې نه علاوه یو د دې زور د سیاست نه علاوه زمونږ خپل هم کمزوري ده. په دنیا کې داسې د پاکستان نه واړه ملکونه شته چې هغې په سفارتي محاذ باندې خپل مواقف چې دی هغه وړاندې کړي دي. تاسو اسرائیل ته وګورئ، هغه اسرائیل د پاکستان د یو ذلي امره آبادي لري، او د دې باوجود هغه د نړۍ په سیاست باندې خور دی. د هغې وجه ده چې هغې کې سیاسي صفبندي چې ده منظم ده، سیاسي قیادت چې دی هغه واضح دی، د ملک اونرشپ چې دی هغه ډېر دی. زه هم چېرې د کشمیر په حوالے سره بزه صرف موجوده حکومت نه بلیم کوم، ځکه چې تیر حکومتونه هم هر حکومت راځي او د کشمیر په ذکر باندې ځان شاباشانې ورکوي چې موږ په اقوام متحده کې کشمیر ذکر وکړو، یا موږ د امریکایي صدر سره د کشمیر ذکر وکړو. په تذکره ناکافي ده، د کشمیر لپاره یو اګریسیو پالیسي جوړول پکار دي. د موجوده حکومت موږ ته په اوله کې ډېر زبردست خوبونه راته کولي، او ډاکټر شیری مزاری چې د کشمیر د حل لپاره یو متبادل حکمت عملی خبره کړې وه، هغه متبادل حکمت عملی هم ډېره زبردست وه، خو هغه د پېښ کولو نه پس په هغې باندې هېڅ قسم عمل درآمد موږ ته په نظر باندې رانغی. حکانی صاحب، پرون راسی چې کله دا معامله را مخې ته شوې ده، نو پرون راسی په میډیا کې د کال 2018 د عمران خان حوالې سره یو انټرویو په زرګردشته چې هغه هغې وخت کې د دې دا حل پیش کړو چې دا دې په 300 کې تقسیم کړي شي. دا حل به عمران خان ته منظور، خو دا د کشمیر خلکو ته بالکل نه دی منظور. د کشمیر اصل مالکان خو د کشمیر خلک دي، او د کشمیر د خلکو د وینا مطابق باید فیصلې کیږي. دا څنګه چې هر کس پر افاسي او هغه د خپل تخیل مطابق په دې باندې سوداګري کول غواړي. د کشمیر خلک داغې سره هندستان، پاکستان او ټول دنیا د خپل متحده جنرال اسمبلی په صورت کې دا لوس کړی دی چې موږ به تاسو سره ګورو. دا په دې کشمیر چې په 1948 کې کم جنگ وو، هغه جنگ په دې شرط باندې ختم شو. که هغه جنگ نه ختم شوی، نو دا ټول کشمیر به نن د پاکستان په قبضه کې وو. خو پاکستان زور ونه کو، او په اقوام متحده یې بروسه وکړه چې اقوام متحده به خپل لوز پوره کړي، جنگ بندي وکړه. هغه تر اوسه پورې سیز فایر لاین دی، جنگ بندۍ لاین دی، دا جنگ بند دی. خو بار بار د دې جنگ بندۍ د لاین خلاف ورزي د هندوستان د طرف نه کیږي، او د پاکستان د طرف نه هغه شان په زړه پورې جواب نه ورکول کیږي. تاسو ګورئ د هندوستان او د پاکستان په تعلق کې زمون خو ډېر شه دانشور دي چې هغه په هر معاملې کې پاکستان ذمہوار ګڼي او پاکستان ګناهګار ګڼي. خو د پاکستان او د هندستان په تعلق کې تاسو د تیر یو څو کلونو جایزه واخلئ، نو همیشه هندستان اګریشن کړی، هندستان جارحانه انداز کې خبره کړي، هندستان د پاکستان سپکاوی کړی، هندستان د هرې مسلې ذمہواري په پاکستان اچولي، او پاکستان په یو ډیفنس یو پوزیشن باندې خپلې صفایانې پیش کوي. او چرې هم دوی په یو خان داسې ګوره، د کشمیر مسله چې ده دا د انټرنیشنل لاز مطابق، د بین الاقوامي قوانینو مطابق دا ډېره واضحه مسله ده. که په دومره واضحه مسله کې هم زمونږ د سفارتکارۍ دا حل دی، نو زه یم چېرې زمونږ د هندوستان سره نورې لانجې هم دي، په هغې کې مونږ د خلکو سره څه کوو. نو دا یو لمحه فکري ده، او اوس هم تاسو ګورئ دا اقدام چې کله هندوستان کوو، نو د پاکستان نه زیات فکر د هندوستان سره، او هغې د دې هغه نمونه تیاریانې کړې دي چې په کشمیر کې هغې په خپل د فوج په تعداد کې اضافه کړې ده. هغې د انټرنیټ او د مواصلاتو چې څومره ذریعې وي د رابطو هغې معطل کړي دي. د کشمیر ټول قیادت چې دی، ایون هغه قیادت محبوبه مفتي او فاروق عبدالله په شان کسان کم چې د هندوستان او د کانګرس او د کشمیر د هندوستان د ایسي حمایتیان دي، هغه د هندوستان حمایتي سیاستدانان هم نظربند دي. نو چې دونه یو د انساني حقوقو یو زبردست خلاف ورزي روانه ده، دونه د بین الاقوامي قوانینو خلاف ورزي روانه ده، او تاسو ګورئ چې په کشمیر کې کوم مظالم روان دي، هلته څومره مرګونه، جوبلې، هاف ویډوز، ګمشوده کسان، دا ټولې مسلې دي. او د دې باوجود د پاکستان خبرې اورېدو ته څوک نه دی تیار. نو زه هم د پاکستان سیاسي قیادت له په خپل رویه باندې په خپل قابلیت سوچ کول پکار دي، ځکه چې د پاکستان کې د قابل سفارتکار او شکمې نشته. خو دا غینه مونږ ولې فائدہ نشو اغسته، دا زمونږ سیاسي قیادت لا یو اهم تپوس چې بلې باندې غور پکار دی. احسان کانی، تاسو نظما اخیری پښتنه هغه دار چې کم دفات ختم کړی شو، نو دیس د دې خاتمه سره بس فرق پریوزی؟
زما په خیال چې عملاً به د دې سره څه خاص فرق پرې نه وځي، نه به د کشمیر خلک د خپل جدوجهد نه قلار شي، نه به د هندوستان د فوج په تعداد کې څه کمی راشي. ګوره په کشمیر کې د کشمیر خلک چې دي هغوی په اپرایزنګ دي او هغه د هندوستان خلاف جدوجهد کوي، هغوی ښه په ډاګه باندې د پاکستان په حق کې نارې لګوي، د پاکستان سره شمولیت خواهش ظاهروي. په دې کې به تیزی راشي، داسې نه چې دا به کمزورې شي. او تاسو ولیدل چې د دې قانون د نفاذ چې کله خبره شروع شوه نو د کشمیریانو د ازادۍ په جدوجهد کې تیزی راغله. بیا ګوره د دې بل فرق دا پکاره چې زه دا خو هندوستان به چې موږ یو مسله وه هغې حل طرف ته روان شو، نو که دوی هلته ځي نو په کشمیر کې بیا ملټري پرزنس چې دی هغه کمېدل پکار دي، چې په هره کوڅه فوجي ولاړ دی، په هره کوڅه کې د هغه سره ټوپک دی، د کشمیریانو خلک په جیلونو کې دي. دا د ګوره یاسین ملک په باره کې دا خبرونه راځي. نو بیا پکار ده که داسې اهم اقدام وي چې بیا د هندوستان په فوج کې هم کمی راشي، د هندوستان رویه هم لږه نرمه شي، حالات نارمالایزیشن طرف ته لاړ شي. خو داسې بالکل نه کېږي. او دا مودی حکومت چې دی هغې ځان په یو بل مشکل کې واچو، یو داسې فیصله چې د هغې په حوالې سره این ممکنه چې د هندوستان سپریم کورټ دا رولینګ ورکړي چې دا د حکومت دا اقدام چې دا بالکل غیر عیني او غیر قانوني، د دې هیڅ حیثیت نشته. نو زه یم چې هره په دې کې نه د پاکستان لاس دی، دا د دې کشمیریانو د دغې اوږد او تاریخي لازوال جدوجهد یو ثمر دی، یو میوه ده د هغه جدوجهد چې هغې په نتیجه کې هندوستان په خپله یو داسې بندې کوڅې ته ورننوتو چې هلته کې به د هندوستان خپل ادارې لکه څنګه چې د کشمیر های کورټ د کشمیریانو او د پاکستان د موقف په حق کې فیصله ورکړي چې دا یو خاص علاقه ده د هندوستان سره نشي کېدای. دغه شان سپریم کورټ هم نو زه یم چېرې هغه بلسنګ ان ډیسګایز چېرې موږ ته خدا په ظاهره باندې یو غټ مصیبت ښکاري، خو ماته داسې ښکاري چې د دې مصیبت په نتیجه کې د کشمیریانو د ازادۍ جدوجهد چې دی هغه یو ډېر ښه مرحله کې داخلېدونکی دی. ان شاء الله احسان اکانی صاحب مننه د خپل نظر شریکول. احسان اکانی مو سر په لائن باندې موجود و، هغه په ډیر جوړ نظر په دې باندې واچو. څنګه تاسو سر پروګرام آغاز کې خبره کړو چې انډین پارلیمنت کم قانون سازی کړی دا کم 300 آرټیکل 370 او 35A ختم کړی شوی، هغه سره کم مقبوضه جموں کشمیر په 200 کې تقسیم کړی شوی، لداخ د بهاري سره جوړ کړی شوی. دا دین علاوه چې کم داغي تکم خصوصي حیثیت تر لاسه نو هغه هم ختم کړی شوی دی. په دې معاملې باندې یو خوا پاکستان افغانستان کا اپوزیشن دی کا عام ولس دی کا عسکری قیادت دی نو په یو پیج باندې بالکل اتفاق دی. دی حوالے سره بنن د پارلیمنٹ مشترکہ اجلاس کیږي، د کور کمانډرانو اجلاس به هم کیږي. دغه رنگ د نن د کشمیر حوالے سره خصوصی روز مانځل شي، یوم کشمیر مانځل شي، هغه حوالے سره د ملک نور برخو پر رنگ د خیبر پختونخوا مختلفو سیمو کې ریلی احتجاجی مظاهره به هم کیږي. نو په دې اړه به مونږ خبرې ترې کوو. خدا پروگرام کې وخت شوی وړې شانته به مونږ سره اوسه. پروگرام مشرق اسپیشل کې یو عربیا تاسو ته هر کلی وایو. نن د پروگرام چې کم موجوده هغه د کشمیر حواله سره چې کم بھارت تیر روز آئین سازی کړی، صدارتی حکم نامې جاری کړی چې هغه سره کم مقبوضه جموں کشمیر ولس ته خصوصي اختیارات ترلاسه او د 370 آرټیکل او د 35A د لاندې نو هغه ختم کړی شوی دی. هغه یوازې سره موږ پروګرام کې کم دی دا زموږ نن د پروګرام ټاپک دی. دغه شان پاکستان کې چې کم دی نو عسکری قیادت نن د کور کمانډرانو اجلاس دا وخت جاری دی. دین علاوه صدر مملکت ډاکټر عارف الوی هم د پارلیمنٹ مشترکه اجلاس را بلل دی. دې حوالے سره بنن دی اجلاسونو کې په دې باندې به خبرې اترې کیږي او یو مشترکه لای عمل به خپلولی شي چې څه تګلاره به کار ان فیوچر پاکستان له څه پکار دی. په دې معاملې باندې نو په دې باندې پاکستان کې کم اولس دی او که سیاسي دی او که عسکري دی او که اپوزیشن دی ټول په یو پیج باندې دی. بلخوا چې کم پارلیمنٹ کې هلته کې د بهارت پارلیمنٹ کې آئین سازی شوې ده نو هلته کې هغه چې کم دی اولس او حکومت چې کم دی یا اپوزیشن دی هغه په خپلو کې تقسیم دی. اپوزیشن د دغه چې د حکومت کم دا ګام پورته کړی د دغه مکمل مخالفت کړی دی. نو دین علاوه پاکستان کې کوم مشترکه اجلاس را بلل شوی د کور کمانډرانو اجلاس هم جاری دی. دغه رنگ په عام سی کچ باندې نن مظاهری کیږي، ریلی وستلی کیږي کشمیریانو په حق کې. د پارلیمنٹ مشترکه اجلاس او د کور کمانډرانو اجلاس په اړه به نظر لو د مقصد او سینیئر صحافي خالد عزیز په لائن باندې موجود دي. دا نظر به معلومو. خالد عزیز صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو.
خالد عزیز تیر وخت کم بھارت کم گام پور تکڑے پارلیمنٹ ہاؤس چاغی سره د مقبوضه جمو کشمیر کم وګړو ته خصوصی حیثیت حاصل او ختم کړی شوی دی اغي حواله سره د پارلیمنٹ مشترکه اجلاس راولل شوی دی دین علاوه د کور کمانډرانو اجلاس هم دی نو په دې اړه تاسو نظر لرئ مجید صاحب موږ په دې ټولې معنی ته وګورو نو هند په دې موقع څومره دي ګام نه دی پورته کړی څومره چې د دې نه ډېر زیات وړاندې پورته کړی دی لوی ګام چې هغه د بھارتی آئین لاندې کشمیر دفتر ملک کې نیشه ګرځولي دي هغې باندې موږ دغه شان زباني جمع خرج او اجلاسونه وغیره کړي خو نور داسې عملي ګامونه د پاکستان په وس کې دي نه ورله پکار دي او نه دا کولی شي اوس چې دا ګام پورته کړی شوی دی دا یو قسم د هغوی اندرونی معامله کېدی شي یا د کشمیریانو د هغوی د پنډتانو دا بیس کړي د هغوی لپاره شوی نور د تنازع په بنیاد باندې په دې اثر ځکه نه پرېوځي چې انډیا چې د خپل آئین لاندې کشمیر خپل حصه ګرځولې ده هغه خبره نه کشمیریان مني نه ورسره پاکستان مني او نه ګرده نړۍ مني ځینې تاسو وینئ چې د هغې په وجود چې کشمیر د انډین آئین لاندې ته بھارت حصه ګرځولې شوې ده بیا هم ټوله دنیا کشمیر ته یو متنازع علاقه وایي نو اوس په دغه آئین کې یو وړوکی غونډه کې چې کوو هغه هم یو پرزیډنشل آرډر و هغه د آئین باقاعده اسم نه وه چې هغې کې کشمیریان ته یو سپیشل سټیټس ورکړی شوی دی د هغوی په لرې کولو باندې هم د بې تنازع په حیثیت باندې څه اثر نه پرېوځي اوس هم پاکستان نه د کشمیر په حوالې سره د انډیا آئین مني نه چې کوم دی د دنیا خلک دا خبره مني چې ځینې کشمیر د انډیا ایسه ده ځکه چې انډیا په ګلګت بلتستان او زموږ ډېر انتظام کې چې کوم کشمیر دی په هغې هم دعوه کوي او پاکستان دا دعوه لري چېر د انډیا زیر قبضه کوم کشمیر دی ګلګت بلتستان د پاکستان زیر انتظام کشمیر د دې د خلکو دا اختیار دی چې هغه په خپله باندې دا فیصله وکړي چې آیا دوی د انډیا سره ملاوېدل غواړي یا د پاکستان سره ملاوېدل غواړي نو بنیادي خبره دا ده چې زموږ پارلیمنټ ته د دې خبرې توثیق وشي چې موږ د انډیا دا ګام نه منو پاکستان اوس هم چې کوم دی په دې تنازع کې فریق دی دا ځمکه چې کوم دی د کشمیریانو ځمکه ګڼي او په دې بنیاد باندې د کشمیریانو ځمکه ګڼي چې هغوی په خپله دا فیصله وکړي چې آیا هغوی د هند سره شاملېدل غواړي یا د پاکستان سره شاملېدل غواړي خالد عزیز صاحب دا راته وایي چې آیا تاسو نه ګڼئ چې کوم د انډیا دا ګام پورته کړی دی سره چې کوم د مقبوضه جموں کشمیر تقریبا 80-90% مسلم آبادی ده هغه به په اقلیت کې بدلول کوشش نه لري مجاهد په تیرو زمانو کې خدا سي کارونه شوي دي اطلاعات مطابق د افغانستان په کندوز صوبه کې مکر شوي دي چې هلته د پښتنو آبادکاري کړی شوی وه او د غیر پښتون خلکو د هغه ځای کې اکثریت ختم کړی شوی و یا دغه شان مشرقي تیمور کې یادولی کېږي هلته انډونیشین قوم چې کوم دی د هغوی سره تعلق لرونکي خلک آباد کړی شوي او عیسایي اقلیت چې کوم دی د هغوی میجورټي ختم کړی شوی وه نو دا خدشه بالکل سره او د انډیانا د دې یاره ترخه ام کول پکار دي او د هغې په ضد په عالمي فورمونو باندې اواز هم پورته کول پکار دي خو زما په خیال کې پاکستان په دې لړ کې د زباني جمع خرج نه علاوه په عالمي فورمونو باندې د چغې چغارو نه علاوه نور داسې څه نشي کولی چې ګینې هغه انډیا د خپلو عزایمونه او د هغوی چې کومې ناپاکې ظاهري دي ناوړې هڅې دي چې د هغې نه راپمنې دي اوس څه ګڼئ چې پاکستان له په دې موقع باندې څه اقدامات پورته کول پکار دي څه اقدامات پاکستان سره څه آپشن موجود دي موجوده وخت کې موږ یو تاسو دا خبر وکړه چې پاکستان پارلیمنت دا خبرې توثیق کولې چې دي چېر موږ د هند دا جام نه منو اصولي تور مخکې د کشمیر اوس هم هغه حیثیت لري چې مخکې لرلو د افغان متحده د قراردادونو لاندې او درسته نړۍ د پاکستان د دې موقفو ملګرتیا کې د دې وجنې د تا یو تام متنازع علاقه ویل کیږي دا د امریکای په نقشه کې متنازع خوځل کیږي دا د یورپي ملکونو په نقشه کې متنازع خوځل کیږي دا چې په کوم ځای کې څو یو انډیپندنت آزادانه نقشه جوړی نو پېټه چې ایریا ځات دي په هغه باندې دا چې نقې یو چې دا ایریا دو ملکونو یا دو نه زیات ملکونو ترمنځ کړه نه وي نو دا پاکستان دا توثیق کولی چې موږ دا خبره درسره نه منو موږ هم دا خبره متنازع ګڼو قسم د دې تنازع خپل ځان فریق ګڼو د دې بنیادي فریق کشمیریان دي او د دې حق لري د دې اختیار لري چې هغه دا فیصله وکړي چې آیا د پاکستان سره شامل شي یا د هند سره شامل شي خالد عزیز مننه د خپل نظر شریک ولو خالد عزیز مل خپل نظر شریکو چې نن په دغه مسله چې کوم تیر ورځ بهر کوم آئین سازی کړی دغه حوالے سره خالد نظر
خالد عزیز مو سره خپل نظر شریکو دی حواله سره د پارلیمنت مشترکه اجلاس یو لس بجې را بللې شوې د کور کمانډرانو اجلاس هم جاری دی د غرنګ په عوامي کچ باندې احتجاجي مظاهره شروع شوې دي نن ریلی وستلې شي بعض ځینو کې احتجاجي مظاهره هم شروع شوې دي په دې اړه باندې موږ سره پلان باندې موجود دی عبد الله مدنی چې کوم کوز دی کې احتجاجي مظاهره شروع شوې په اړه موږ تفصیلا کې عبد الله مدنی تفصیلات را راکړي ہاں مجاہد بالکل دا ملک دا نور و برخو پشانت دا مقبوضہ جموں کشمیر دا مظلوم مسلمانان سرا دا حمایت تپارا دل دے کچھ دیر ہیڈ کوارٹر تے مرگر کے مظاہرہ دا مختلف سیاسی سماجی تنظیموں نو چکم سیول سوسائٹی دا ہوئی ممبران دا کچھ دیر اہتمام دا مظاہرہ روان دا دوی پلاسن کی قومی بیرغ نیول دے دا ہندوستان چکما طرح گری دا دے خلاف نعرہ‌بازی کئی مسلسل دوی لگیا دی سحر راشی تمام سرکاری تعلیمی اداروں کی دا کشمیر دا مسلمانان سرا دا اظہار یکجہتی دا پارا تقاریب وشو پدی کی تقاریر وشو نظمنا اویل شو دا شانتی دا واک مختلف سگونو کی چکم لاریون دے دا ہغی تابعہ ہم شوی وا نو دا پا سرکاری سے تبانے دا دا کشمیر دا مسلمانان سر دا اظہار ہم دردے دا پارا دا ورزدن منزلے کی گی سبا جماعت اسلامی اعلان کر رہے چاہوی بے اولیو ریلی دل تکی دا بلامبر تا تیا مرگری پوری اوبا چی مقررین پدی مظاہرہ کی دا مطالبہ کی چکم دا ہندوستان دا اڑخا پا آزاد کشمیر بانے دا کلسٹر بمونو چکم یو دا بمبارے یو سلسل شروع شوی را چی پکم کے معشومان زنانا و بیگونا کشمیریان اگر شہیدان کی گئی نو دا سلسلہ دی پا پوری توگا بانے بن کلیشی بل طرف تا دوی دا ہندوستان عبداللہ مدنی مننا دا تفصیل را کول عبداللہ مدنی ملے تفصیلات را کول چی کچھ دیر کی ہم عوامی سطح باندے ریلے شروع شوی دا چی پکی دا عام وګړو نه علاوه سیاسی پارٹی مشران او ټول نور تنظیمونه هم شامل دي شان تعلیمي ادارو کې په دې اړه خصوصي پروګرامونه تابعیا شوی دا اوس دا وخت موږ تایر رشید د پلان موجود تایر رشید نه په تفصیلات تایر رشید څه تفصیلات دي تاسو سره په دې اړه جی مجاهد ټول ملک پشان کوهات کې هم ادا چې کم انڈیا پارلیمنٹ پخپل دغه کې آرٹیکل 3 او 2 ختم کړی دی او دغه کده د پزد او کشمیری اولس باندې کلسٹر بمونو ورولو پزد مظاهره شوې دي دلته چې پکې ځلې انتظامیا پولیس سیول سوسایټیز دی په ګڼ کې ګڼ شمېر کې چې کوم دغه ګډون کړی دی په دې موقع چې کوم مقررینو هغوی وینا دغه وایي چې بلکې یوه غوښتنه وه هغوی د حکومت نه چې دوی د کوم جهادي تنظیمونه دي هغوی ته د اجازه ورکړي چې هغوی لاړ شي او د کشمیر د کشمیر مسلمانان چې دي هغه د بهارت د ظلم او جبر نه راخلاص کړي او د دې سره مجاهد دلته چې کوم مقررین و هغوی دا هم ویناوه چې مودي چې کوم سرکار دی هغې بنیادی ایجنډا چې کومه ده هغه همدغه وه چې د کشمیر چې کوم خصوصي حیثیت دی هغه ختم کړی شي یوازې دا نه چې دا کشمیر خصوصي حیثیت ختم کړی شي بلکې انډیا کې چې کوم مسلمانان دي هغوی چې ته هم داسې دغه را پیښه کړي چې هغوی حیثیت هم د روهینګیا مسلمانانو په شان کړي مجاهد دلته به دا خبر هم وکړمه چې بھارتیا جنتا پارٹی دا چې کومه دا آر ایس ایس رنی راشتریا سیوک سنگ زبدا وای چې دا د هغه یو پولیټیکل وینګ دی او دا چې کومه پیخه پرون وشول دا د سیدا چې دا نسبی واقع نه ده د دې پښا یو تاریخ پروت دی د دې پښا یو بالکل یو طاهر رشید مننه د تفصیل را کو طاهر رشید موږ له تفصیلات را کول چې د ملک نور برخو پران کوهات کې هم ولس چې کوم د احتجاجي ریلی وستلې را او د کشمیر ولس سره د یووالي اظهار کړی دی د غرنګ نن په پاکستان کې یوم کشمیر خصوصي مانځلی شي خصوصي ورځ مانځلی شي پارلیمنت مشترکه اجلاس را بلی شي کور کمانډرانو اجلاس جاری دی هم دې سره د پروګرام وخت پاتې رسی اجازه ورته الله پامان